I will be back on time. زبا په وخت بیرته راشم. زبا په وخت بیرته راشم. May you succeed in life. خدای دې کی چې ته په ژوند کې بریالی شې. خدای دې کی چې ته په ژوند کې بریالی شې. That time I was eating. په دغه وخت ما خواړه کول. په دغه وخت ما خواړه کول. I wish I were not here. کاش چې زه دلته نه وې. کاش چې زه دلته نه وې. Was mother calling me? آیا مور زه راغوښتم؟ آیا مور زه راغوښتم؟ I am busy at the moment. زه دا مهال بوخت یم. زه دا مهال بوخت یم. You mean nothing to me. ته زما دپاره هیڅ معنا نه لرې. ته زما دپاره هیڅ معنا نه لرې. What is my fault in it? په دې کې زما څه ګناه ده؟ په دې کې زما څه ګناه ده؟ Don't take it to heart. دا په زړه مه اخله. دا په زړه مه اخله. I am not following you. زه تا نه تعقیب کوم. زه تا نه تعقیب کوم. I am asking who was he. زه پوښتنه کوم چې هغه څوک دی. زه پوښتنه کوم چې هغه څوک دی. He had gone for a walk. هغه چکر لا تلی و. هغه چکر لا تلی و. Your words have weight. ستاسو خبرې وزن لري. ستاسو خبرې وزن لري. Or your words have weight. ستا په خبرو کې وزن دی. ستا په خبرو کې وزن دی. He does not deserve you. هغه ستا وړ نه دی. هغه ستا وړ نه دی. Did you have breakfast? ناشته دې وکړه. ناشته دې وکړه. Let bygones be bygones. چې څه وشو هغه وشو. چې څه وشو هغه وشو. He was a heart patient. هغه د زړه ناروغ و. هغه د زړه ناروغ و. I told him to be ready. ما هغه ته د چمتو کېدو ویلي وو. ما هغه ته د چمتو کېدو ویلي وو. What's wrong with you? تاله څه چل وشو. تاله څه چل وشو. She has gone to meet you. هغه تا سره لیده کتوله تللی ده. هغه تا سره لیده کتوله تللی ده. You could have a house. تا سره یو کور کېدی شو. تا سره یو کور کېدی شو.
Salt is less, isn't it? مالګه کمه ده کنه. مالګه کمه ده کنه. There is less salt in the bread. په ډوډۍ کې مالګه کمه ده. په ډوډۍ کې مالګه کمه ده. She got very emotional. هغه ډیره جذباتي شوه. هغه ډیره جذباتي شوه. I can let you meet him. زه تا هغې سره میلاوېدو له پرېښودلی شم. زه تا هغې سره میلاوېدو له پرېښودلی شم. Don't hang up the call. زنګ مه پرې کوه. زنګ مه پرې کوه. So, whom should I chase? نو زه څوک تعقیب کړم. نو زه څوک تعقیب کړم. I was just to tell you. زه تا ته ویلو والا وم. زه تا ته ویلو والا وم. How much do I owe you? زه ستا څومره قرضداری یم. زه ستا څومره قرضداری یم. Where all should he go? هغه لا چرچرته تلل پکار دي. هغه لا چرچرته تلل پکار دي. Stop playing on mobile. په موبایل لوبې کول بند کړه. په موبایل لوبې کول بند کړه. Complete your homework. د کور کار دې پوره کړه. د کور کار دې پوره کړه. God knows who made this. خدای ته پته چې دا چا جوړ کړی دی. خدای ته پته چې دا چا جوړ کړی دی. Why do you get up early? ته وختي د کټه ولې پاسې. ته وختي د کټه ولې پاسې. Or why do you get up early? ته وختي ولې پاسې. ته وختي ولې پاسې. Answer me where you are. مالا ځواب راکړه ته چرته یې. مالا ځواب راکړه ته چرته یې. I will come in a while. زه به لږ ساعت پس راشم. زه به لږ ساعت پس راشم. Rules are being broken. قانون ماتولی کیږي. قانون ماتولی کیږي. Why are you so serious? ته دومره جدي ولې یې. ته دومره جدي ولې یې. انور اٹیک ان علي. انور په علي برید وکړو. انور په علي برید وکړو. She made me understand. هغې زه پوه کړم. هغې زه پوه کړم. I can't find my mobile. ما خپل موبایل ونه موندو. ما خپل موبایل ونه موندو. They are my classmates. هغوی زما ټولګیوال دي. هغوی زما ټولګیوال دي. I was inside the house.
زه په کور کې دننه وم. زه په کور کې دننه وم. Why did you let her go? تا هغه تللو ته ولې پرېښوده؟ تا هغه تللو ته ولې پرېښوده؟ What else? Look at you. نور څه؟ خپل ځان ته وګوره. نور څه؟ خپل ځان ته وګوره. Get him out from there. هغه د دغه ځای نه بوځه. هغه د دغه ځای نه بوځه. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.